زدی بندی امان کے نہ پا قلارا ما باندی بازار خراب کے وورا اغیارا ما باندی بازار خراب کے وورا اغیارا زدی بندی امان کے نہ پا قلارا ما باندی بازار خراب کے وورا اغیارا انزیر بحث مسئلہ زمون منظب دوران کی رکھو پمینس کے پاس چلا انسان جمونس کے برابر خبر ادا ترجم سر منس کے یا واج منس کے نفق حنفی مطابق رکھو اخبل دوار رکھو پمینس کے بکم از کم سلور گو تے پاس چلا زیاد نزیاد یو لش پاس چلا لگل پکار اور دفق شاقی مطابق ہم یو لش پاس چلا پکار اور بعض سلور گو تو قول ہم کر لے او د پخ حنفی حنبلی او مالکی مطابق سبعی فاصله ساتل پکار تقریبا یو لیل جوړی د پخ حنفی بعضې کتابونه چې کوم څلور ګوتې لیکلي دي او دا کم از کم مقدار دی چې دې نه کم نه وي باقي د ائمه ثلاثه د پخو مطابق یو لیل فاصلې والا قول د زیات نه زیات دی یعنی چې دې نه به زیات نه وي پس د څلور واړو فقهاو د رایو تحقیق مطابق دا ہر منز گزار دوڑ خو پہ مینس کے پاسلے مقدار سلور گتو نا تر یو لیست پوری دین کم اون دین زیاد گرے مناسب سلور وارو مذاہبو قدیبان اتفاق دے چرا خو پہ درمین کی کم از کم پاسلے سلور گتی او زیاد نزیاد یو دیش ٹھیک شو اپا سا شبا شبا دا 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 خود اخبر گتو مطابق دے انسان خر خیز دا کم از کم پاسے لے رہا ہے دین زیاد کلاو کیوں کلاو کرنا یہ ہو بیش ایک شوان دا زیاد نزیاد پاسے لے شو دا اسٹاپ کر دا کم از کم مقدار دا بزاری بھی ارباو پر نسبان نسو شو سلو او زیاد نزیاد یہ ہو بیش نوٹ دا قول لسلو بارکی دے دے زنو بارکی ندے دے بارکی بے تفصیلی حوالا تفصیل راشی انشاءاللہ سکال خون مقاملہ ہونا شو اللہ تعالیٰ دیو کی انشاءاللہ چی مقاملہ ہوشی در تدہ مسالہ دے زنو دے سلو بمینس کی پر تب سما تفصیل کو کڑا ہے موکن کی یاد شی کڑا خون میں ہو تا سو نیر شی سالہ تم کو سالہ کی نمن ما ویل او دغه مې ویل او تاسو لري ولي شوی زه بیا به ویم ان شاء الله دغه مسله ویم مستقل ضروري ده خطه تعلم جدي لکه ويم بغي اي يكون بين قدميه اربع اصابع في قيامه خطه تعلم جدي جلي سبتريت تر پس لو سالس في سنن الصلات عبد المختار جلد 2 سبتريت 60 شرح ابو داود للعيني جلد 3 سبتريت 354 فقه شافعي ويسن أن يفرق بين قدميه بشبر دي أموي يو لويش فاصلة يانا سو طالبين جلائك سوى سوى پينتس هاشية الجمل جل 3 سبتريت 47 نهاية تحفة المحتاج في شرع المنهاج جل 5 سبتريت 321 دغرنجي نور فقه مالكيهم لكر فقه العبادات مالكي جلائك سوى سوى 60 دغرنجي المغنی لابن قدامہ جلد 3 سبتريت 124 دی عمر کے لیے دل سے کوئی سلور وارو تے خدا اتفاقی پیسہ لگا دین پس رازو تو منزل کی رخو زیات کلا وحل مزمت اول نمبر تاسو دا وابین بکتل اخفی کلا وکڑی سمی کلا وکڑی اگر دو تراشا مخوی لیس کم اس کم پاتے لسو سلور گتی زیاد نو زیاد اگر مو کتے گا دا یو د شردین زیاته پاتل ما تا و هغه صبر کوکا زیات نه زیات دی یو د شو او استمخ شه و بیا نو صبر کولا وکړي کولا کم از کم دا عمر خو وی دی نه زیات دی کې څه ته څه مو واسه څه زه ته خپل کولا دا کم از کم دا د نیم ریش ته جوړیږي ما څه باندې ډیر غالي دی زه کینه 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 او دا مناسب کا زیو لاپی دتلی اونا نو بیم یو دو کسی رواغ رپاس والا
اللہ تا چھ مونگ مونس تو ودریگو نو در سر پارا ودریگو عاجزی دفار او دا وابین دا خالص بدماشی دفار ودریگی تا سی او دو کراو که ودریگی دوڑا پزر شب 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 جلدی ودر شدر لرکو اگر چا بولا تو موبایل لرکو پنچے برکو وابین او ودر کی دے بھائی دے بھائی دے سی دے چھوٹی کی پنچے چھوٹی کی سپی گلاو کا سپی گلاو کی گلاو کا سپی پولیس پیدا یو لیس نزیت کولا والو پا سب کی نزدی کس دخو سار خپی ملاوال خلاف سنت عمل لیو پا دیکی گن خرابیان لازمی که نمبر ایک یو خرابی دارا چه ومانزه که بخپو کولا والو سارا دو گو پا منز که پاسرز زیادی علم که رخپو پشان که دو گو ملاوالو کمام راغا لیتا تا سار حدیث را روان دی تا سور پاسی کنگو دیکی شا تا کسان شاوی شا پشا پشا شا تا سلور کسانو سی جلدی که وی کنان شا تا پینز کسانو سی یلا خپی کلاو کنان گورے مولا خپی کلاو کنان بخاری خپی کلاو کنان خپی کلاو کنان اسلام مولا کنان دیکی تا سو گو رئی پا حدیثو کی دخپو میں دگو یو زی کولو مزکر راغل ہے سنگی رخو راغل ہے حدیثو آئیو مخی تازو گو رئی کہ خپی دیر کلاو کی دگو پا میں اس کی رادے پا خلال آگل سب کو فن خراب شو اول خرابی دا لازم شو خود رگی تاسو مکین دوی ما خرابی دا کہ چلے دخپو پا میں اس کی زیادہ پا سی لرا شو دا سجدی نا دا پورتکی دو پا وقت کی بدگر طریقے سر رکی ناستل مشکل دی دیو جنا غیر مکلن چی کلو ولاروی نخپی پراخ کری او کله چې سجدی له یا سجدی نه سجدی له زیه پاتېږي نو خپل یو بل ته نږدې او دا منظر سکون نه خلاف عمل دی په کار دا چې د خپل په منځ کې دومره فاصله وساتل شي چې د قیام او سجود او قعود په حالت کې د خپل کلاوالو د ملاولو حرکت بار بار نه لګوي تاسو ګورئ خپل چې یو سړی کلاو کړي او سجده په دې حالت کې کېږي تحیات په دې حالت کې کېږي نو بار بار دا حرکات راغله کړه ته وملا خپل کلاو کړه رکو له لاړ شه په دغه حالت کې بار بار حرکت دا من تو خوشو خلاف دے سر اپنے تنگی کا کلے گلاؤ کا کلے وجن گوا کلے گلاؤ کا در کمل ہو شروع کر جوڑا کم دے خبر ہے نمبر تین درے مخرابی دار چھ غیر مخلین خی او گس طرف تخپل اختی دمر قوری کی چھ دیو خپل اختی را غنڈی پی او یولو اس پاسی لو ساتی نو خی او گس دوڑا طرف تر یو یو منزوزار دا پارا دزے خالی پاتی کی گی الان کی حدیث را کی رادی سکونو کی خالی دے ما پریک دے تا سکور اختی کلاو کی او گتا سو مرشیالا مند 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 بجا خوش مرس دے خیر مکلاو اختی گزارا حال کلاو کسن اس لئے اوی مذہب پہ خالی جب گئی خالی جب ڈکے سلورم خرابی دار اس کے لغیر مکلن خطیب کلاو کی نخ پل اخفی دخوات گوانڈی منز گزار دخو سر یوزے کئی او جنگئی پدی سر اخوات والار منز گزار تنگی محسوسی او توجہ خرابی گیران کی بل چالو پر تنگی و مشقت کی مشقت کول خصوصا دا ممانز پا حلت کی دا شرن نجائز و ممنودی تسو گوری دا قدرتی و طبی خبر آنا منز کی او سوگر دیو اخفی والا گو نخفی سار اخفو دا پاسی دی یوزے کئی اخفی گوٹی یوزے کئی قدیم باس کو مرس دے انشاءاللہ موز اول لطول موز خراب کی برا لگو کی جکلہ پریشنوں نو زمونگا لکھو کی والا قد آگی کی زیادت ہوا بیان دی مدیو کی اس پینگیر ہے بابا را غلے ہو زیو موز سرا غلا ما یو موز سرا غلا دی سخ پیخ خوکو مارا بج خیر ہو پور موز زیر اللہ خراب کو مانا سلام سے مو گر دو مانو سے مانا بابا دا رسی شروع کردی طول موز دی مونم خراب کو زانم بھی خراب کو
مته ولې مور څه ده چې کوله ولا مور څه ټول موږ دره خراب او مومن کوي سړی دته چې کړه موږ خرابي ما ته وایي حدیث کې راځي تم خو خبر اجده کړی او پوهېږم نه وایي حدیث کې راځي چې خپې چې تاسو د خپو په منځ کې خالي جګې مه پرېږدي په دې کې شیطان د کرګډورې په شکل کې تېرېږي نو ما ورته وویل دلته خو له دومره ځای خالي نه پرېږده خپې چې له دومره کولاو کړې دي ما ورته به دې چې اوښ هم تېرېدی شي نو ما ورته خل ارمونږ ورته د تا ور وګرځېدی مسله دي ادیر ته لوځ دغه سی ویل شیطان تیریږي دي کنه ورته تا ورته خپل مو کول او خپل یو خسر دي شیطان نو نشته دي ال ته دغه دي زنه پرې دي ته چیرې دوه خپل دي پرېښو نو ما ته وي خپل ابزاد په چې وخت ته لري نو ما بیا به ته وي نو شیطان متکبر یې دي چې نو زی دلته وسی نو ما ته وي اجا خو حدیث کې راځي دغه دوت شرک ولا دي شیطان چې الله اکبر واوري دي چې زونه چې باندې وځي ته ویلند ده دیسه نماز ته موږ په هر وجه نه ژوندې خو الله اکبر نه به دې څنګه راځي کته کوم حدیث پېښ کړي ور دې حدیث سره سکے د حدیث د طرفه لوا غلې هغه دې مطلب دار دی یو انت ولر نه ولر ته ولر نه سبونو اتزان نه دی هغه مراد دی دا خو نه مو چې په خپل پاتې په کې کې او بیا چرته وای په خپل چیلنج کا دا ګوتې چې څنګه یې کنه ورته څه قسمه حدیث کې دا وخه حدیث میں امام کی دا چرتا نشترے مناسب پنجم نمبر پنجم خرابی دادا چې په دې سره ګوندی موږ گزار خوشو وضو خدمی یې او تنګې او مشقت د د خوشو وضو د تنګې او مشقت د وجه نه خدمی یې دې وجه ګنو محققین لیکل چې مانځه کې اختیار دي کول اول مضمون او قبیح فعل دا وتی شپږم خرابی دادا چې اختیار دي کول اول او دریدل د تکبر علامت دی دنیای اکثر مخې ته یو سړی داسې نه شي ودرېدی نو د رب العالمین مخې ته په دې طریقې سره د ودرېدو جرأت څنګه کول مضمون رکت دی ګورئ مناسب که بعد یو کس څنګه یو څه سره ځو ځم نه نه ودرېږي داسې ولاړ تاسو یو د سر دنیای اکثر پاتو ورشا اته نه ودرېږي تاسو په کولو کې او دا څه ورته ورته دې چې کړې ما سم ودرېږي په ولې هی خو دې وځي دا څه کې تکلیف دې درته څنګه چې ودرېږي سم ودرې خپل تبي واسه لګي تاسو مناسب کې نه راځي بیا ورډي وسې له خواز ور باندې کو صاحب د شرل مختصر الله بلوغ المرام دا سو خراب شي شپد صاحب د شرل مختصر بلوغ المرام لیکلي دي ها اولا الذين يفرجون قدمهم دا کسان چې کولاوي قدمون خپل قد فهموا ان نسخ قدو الناس ثلاث مطلب راستر لان الصحابه كانوا ذلك الصحابه يلصقوا احدهم كعبه في كعب کعب یخی چغبا کعب لگو دی رہا تمہیں سسنم ہوئے تو گیٹائی ہوتا ہوئے ٹول گیٹائی ہوئے چی یہ اسے قبل بے گیٹائی دا رور دا گیٹائی خوالی سارا اس گورا دیو دا دی الزاق مانا دا واقعی جنگوال اس کو دا حدیث پیش کو مخلا بس دا الزاق صرف گیٹو دا پارا نا گرہ گرہ بیرے پتنان دا پارا مرہ گرہ دا گو دا پارا مرہ گرہ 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 وجو د نس مطلب باندې صحیح نه دی پوه شي لئن الانسان ذك ان لكن قيمو ان الانسان يفرج بين رجليه وهذا خاطئ دي اختي كلا او كي خوب منس كي فاصله پر دي ودا خطا ذهن دي رجو مخالف للسنه خلاف دي رسول لكن مراد الصحابه لكن مراد الصحابه انهم چه بشك دي يتراسونا خارج ابن بدر حتى ان الانسان تردی چی انسان یلسکو کعبہو بکعب صاحبہی الساق براغے کعب زاغر کعب در ملگر اخ پلی سرا ولم یاتی پی سنتی دا نبی راگر عبادی اس کی انہم کانو یفرجون اقدامو چیدو وقت پی کلا ہوا دی اب اگر نمشا لیکن نهازا من فهم الشبان دا خود دیو سنو جوانانو جہن دے زنو ان هو سو دیو گمان کړی دی صحیح تر قدارا فصاروا يقالون ذلك گرزیدل دی دبر نی کوي واجب او واجب دی اينبو هذا چې تنبيه وکړل شي دی ته باندې باندې ان هذا فهم خاطئ من نسي فکار دې چې انت وویل شي تاسو دا فهم چې دی د نس نه خلاف دی شر المختصر على بلوغ المنام جلد 3 صفحه 224 دبر نی فتاوى علماء الهجره لیک ته وایي کس کوم لیکل لباس لو مقدم زیاده چھوڑ کر کڑے ہوتے ہیں جس سے کندھے نہیں ملتے وہ غلطی کرتے کیونکہ اس حدیث میں جیسے قدم ملانے کا ذکر کندھے ملانے کا بھی ذکر مخ کر روان دے
تغیرنگی بل جنگ دے تفصیل کے پلاوہ فتح علماء لجل چار سبن نمبر 265 رجل ایسا و 549 دے ہوئی زمون نو جوانانو دا غلط مطلب آغاز کرے درنگی علامہ تشمیز رحم اللہ پکپل کتاب فیض الباری جل 237 کی تفصیل سر آواز کرے رہے او دا حدیث مطلب ہم بیان کرے رہے کم نے سیدی اس دلال کئی او پدیو باندی تعجب اظہار ہم کرے رہے او کشمیری سے بنے مولا فرمیل جدا خلق کو حول غاڑی اس برا تو اگا حدیث بدی بات کی راغلی دی دیو یو روایت رواق لی حالانکہ پورا روایت رواق لگتا ہے کہ خبر واضح نشی اگر پورا روایت در تمادل تی نقل کردی مولا سے وقشی روایت تو توجہ ہو کئی دیو بدی بات کو انانس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فإن تصفية الصفوف سيدة كي فإن تصفية الصفوف بشكل سيدة كي ولا سمون من تمام الصلاة دار منزه سادة أبو داود جلال سمون من ستاة أرباب وتصفية الصفوف دوين نمبر حديث چهرا ولی سبب دوران کے سوش بار ملکوں کی دغه سی سړی سلو شي مزداری کې شي کولاو چې تیارې لګي کی جان نو معذور ہے کنه لیوانه ار سہیل چې ذهنی ټیک نه دی دماغی سره چلتے پاگل خانی کی علاج سے لطول غواری یار انتر شدیخ تبوت لغواری انا نسیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال غصو سبوبکم سیدت سفونا وقاربو بینہا ہم اس دیوال روالے پر منز دیکھے وحادو بلانا کی برابر کے سفونا فواللذی نفسی بیدی حسن باغذا جزما سادا پا قبض کرے انی لار الشیطان بشک زینم شیطان یدخل من خلال السبت داخلی گی خالجی دا سبنا کا انہا لگو ہے کہ دو بزی بچے رہے سنن ابی دو جلیس بسلاغ حدیث دا دیل آگے خان اس حدیث کی بارت ہوگو رسو سبوبکم مقاربو بینہا وحادو بالعناقی سیہ برابر کی سبنا برابر کی سبنوں کی خالجی رکھ کی سیدھے کی انجابر ابن درہم ریو ہے ابو داود جلیس بسلتا سات انجابر ابن سمورہ رضی اللہ عنہ اللہ قال رسول اللہ صلی الا تصوفونا تصول سبونا نشد کوئی کما تصفور تصفور ملائکہ لگا سنجی سبونا جوڑائی ملائکہ اند رب بین اخبر رب مخیتا قلنا وقیب تصفور ملائکہ ممر تعالی رسول اکبر اشتے سنگا سبونا جوڑائی اند رب بین قالا رسول اسمون یتمون صفوف المقدم دیو اولنی سبونا پرکی ویتراسونا اولنی سبونا پرکی ویتراسونا پی سب جو خود خودریگی بس سب کی اوزے خودریگی نزدی نزدی ابو داو جلیک سبس دا سر گوری تا یو دا چی اولنی سبونا نہیں مکمل شو شاہ تا بل سبنا جوڑی او دو اندہ خالی جبونا نفریگ دی نزدی ودریگی سلوان رو یاد انا نومان ابن بشیر ان یقول اقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخصور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی الناسی بوجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیم صبوکم سلکوی سبونا قل سلاس اندری جلیو فرمید واللہ لتقیمن صبوکم قسم پا اللہ سبونا سیدہ کوئی تاسو اول یو خالفن اللہ بین قلوبکم کسبونا نصیبہ کوئی مخالفت بے دے کہ اللہ بین ضرورن ستاسو کی قال دے فرمائی راوی رائی تو رجلن کتو ہمائیو سڑے یلزی کو من کبہو بی من کبی صاحبی ہی چیو زی کہو بے سبوئی ورد تاسو اگا اگا سیشوائی اگا تاسو بے اگا سر پارا من کب د پارا سر پارا اگے د پارا چیوزے کول بے اگا بے من کے سوائے بھی مل گری تو اگے سر ورغبته برغبته صاحب دي رون وايي جي نمر سمنو وايي پتتن رون او رون خپل به جو زه کو درو د منګری خپل سره پکا به و بکابي و گټي د منګری د گټي سره ابو داود الله کا سبب باندې و دې حدیث کیو ګورې دا لبد الله خصوص جن د پاره راځي سود پاره دیو د پاره یار تاسو د شوي لکه په ځان دې حدیث کې رسول څنګه پر راغی دې ته وګور سره جی روند روند سره مثال ته الزام مان دا کول دي چې جنگول گټي د پاره ورته ابو داود دا حدیث کلا ورته دې سره کې پاتې وي د جګسان
کم مطلب چکا بیان ہے پاس ہے اور اتران مطلب بس نا تشکر ہوگا سی اور سو سب سب تقبیق اللہ اوکر جاتے ہو جائیں گے ہو جائیں سوچ جو نا حدیث کے حدیث تقبیق اللہ اوکر کنا بس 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 گورا مانا سب حدیث کی سوچ جو نا رہا دری گوتی مو جائیں گے والی بس ارونا مو جائیں گے جو ارونا مطلب جنگ والا پتی ہر اس طرح شاہ منواتا کل جب آتراشی پتی مزے بدھو ادھر آؤ ابو داؤد تیرا اور دس لوگ تین تک اس میں روایت مخی تک یہ ورتے پتی عمل ہو اما کہ وہ بغیر سٹوں کو خبر ابرا اگلا پھٹ میں چگے لگے گورا دا حدیث بے بوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی فرمائے اسے عمل نہیں چاہیے اور تے خر بچے اس دا حدیث میں انکار کیا اور دل اگر تمنگ میں راشا فقہا ہو تکا فقہا ہوئی دا دی حدیث مطلب دا دے خالی سے گناہ ڈکی نزدی نزدی ودرے گئی سیدھا شئی حدیث دا مطلب نہیں سپری وہ خبر پاس اختیار کی گیا اور وہ ابھی خدا گوتی ملا ہوئی گوتی کم حدیث کی زیر شوئی حلتا سے تیر شوئی وہ گٹائی والا گوزا گٹائی خدا جی کر رہا ہے یا خدا گٹو جی کر رہا ہے اسے شی اسے جی کر رہا ہے گٹو تو دردی خوزی کرنا موٹر ہے تاسو سے گیا پتہ پوئے شوئی جی حضر کیا تین زمری انا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال صد الخلل ادتي خالد بن ولينو بعيد اخوانكم او نرم شيء فلا سنذرون خلق يعني سوق سكون سيدا تو اگر تو مك شر است شنرم شا ولا تزر الفرجات قوم طريق دي خالد بن الشيطان نے پار دشرا ومن وصل سفن او چاچي يوزي کو سب وصل الله يوزي کي الله الله تعالى ومن قطع سفن چاچي مات کو سب قطع الله ومات کي الله تعالى بدو جي ليس بسطا سات نمبر 6 بغیر نیاز بن قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحيه الى ناحيه نبي صلى الله عليه وسلم با دجما چې ودرې دا دیو خو په خپل رسول الله صلى الله عليه وسلم صف ته تو یو طرف ته بلاړو بل طرف ته بلاړو نو دا به چې ټول سینې به کتی دا دسی دی حدیث کې سینو ذکر راځي اوس ويقول او کم دی یم سو صدور انا مسکول به سینې زمو معنا کې بنا ويقول لا تختلف اختلاف ما كوي فتختلف قلوبكم اختلاف براش بزنو استاذو كيني سبونا ما قدود وي وكان يقول فرمالو إن الله عز وجل وملائكته بشك الله تعالى أو إن الله عز وجل وملائكته بشك الله تعالى أو فرشته داغي يصلون على سبحانه بالله والرحمة لكي فولني سبونا والا وباندي أشبك حديث سبحانه باب سو مقصد دا حديث نخبو ملاوال ناس مراد سمراد حدیث نمبر 3 کی پسفونوں کی پخپل میں اس کے دے اسے کے دو حکم دے یعنی دنس دے و دے دو حکم دے اور حدیث نمبر 4 کی دو گو دا گٹھو دا پندو دا ملاوا رو حکم دے دسی جائیں گٹھو دا پندو ایک شئی ایک شئی دے گٹھو دا گو اور دا پندو دل فدری الباز استعمال شوی دی تراس پر لغت کی ردی مانا دا یو سس لبل سس کرا ملاوا اب یو زیکوال نمبر 2 الساق نمبر 3 الزاق یو بسوات سر بل بزا سر دی دوارو لفظونو مانا پا لغت کی ملاول او جنگول لیکن پا دی آدی سنو کی دا لغوی مانا ہرگز مران نرم چی پا مانزے کی دا یو بل سر نزدیش او گی دا گو سر او پندی دا پندو سر او گٹی دا گٹو سر او جنگوی دا مطلب ندی کچر دا مانا مراد سر مندنو و چینو سکونو خوشو وزو ختمش او پا سکونو کی با دکی شروع شی او دا جگرون کی فیت بشروع شی شروع بشی کنی دا بجور گوزو کہ سرکاری خلق نہ سنے تیر پنجے کولے نہ شمار جو بڑی حدیث عمل کر کے مجھے دکھاؤ وہ میں درول نو دل دیکھ کوشش ہے وہ کو نہ جوڑے گا نو لگا وہ نظری کے غصران کی اوبرے لے چودری نہ سو
ملے پاس یہ تو اگر وہ کل حکل اب شبے ہو وہ پتہ مینس کی ہوا تو لگا اسے ہر سب زندہ بات تو داخل بزاد بزاد خلق خیر دائی مینس کی ہوا تو اور وہ دیکھا کہ اسے ہر سب زندہ بات خبر جوڑا بولتا باور سے پل مولیا نمسکر مجھے بنیا نو بھی کنزل کے منا ضرورت بولے بس تھوڑا تھوڑا ڈر تھی ہے ہمارے مولوی بریلی رہتے ہوئے ہاں نوٹ اصل عزیز غیر مخلیط خوبت رضبت سر ملاوئی لیکن گیٹھائی دی گیٹو سر نہ ملاوئی حالانکہ عزیز کیا بہو بھی کیا بھی الفاظ راگلی اور دی گیٹو سر دی ملاوئی ذکر حدیث کی نشتا نوٹ دو نمبر دو غیر مخلیط پدی روایتوں نے کہ بکا بہو بکا بھی نہ مطلب داخلی گیٹھائی دی گیٹو سر نہ جنگ والا ان کی دل لفظ دے جات دا اوکو دا پنڈو دا پارا ہم راگلے دے لکہ یل جکو من کا بہو بمن کے بھی صاحبی ورکبتہو برکبت صاحبی مانا پیو لبس کی اخلی کما مانا پیو لبس کی اگر پٹو لگے اخلی غیر مقرر لبس کی اردو کشو غیر مقرر لبس کی اردو کشو جانان کی دیو پخپلم اگیے دو گو سرو پنڈی دی بندو سرو گٹے دی گٹو سرنے ملاوی البتہ خپل اخپی کلاو کی او گوتی دے گوتو سر ملاوی حالان کی ردی حکم پہ حدیث کی نشتا بلکی دے ملاوالونا او یوزے کولونا یا قرب نزدے کتوالا مجازی مانا مراد دا یا پسپنو کی دے یو بلخواست دے نزدے نزدے ودرے دو مانا مراد دا سبا مینس کی خالی دے پاتی نشی دے منزگزار دا پارا پتی طریقے سرا اگا مطلب دا حدیث راشی چوگی دے اوگو سرو پندے دے بندو سرو گٹے دے گٹو سر نزدے اوبر عبر کئی چپ سکونوں کی سلوا لہرا شو خالی جیب کی پاتی نشی کچر تغیر مقدین والا مانا مطلب واغستے شی ابیا غرکو سیدن شی کے جن مطلب دارے خپل مینس کے پاس علم نسا تے یعنی قرب والا مانا مراد دا اندر مطلب لکھلے دے شارحین دا حدیث اول نمبر الشرع منگا تفسیر کی کمو ادا لکھلے دا تور عبارتنا ما پیش کردی بے اگر الشرع المختصر علا بلوغ المرام جل 345 ایو عبارت کو مناسب ہوشی المراسط وانی الاولى ان يكون بيسد الخلل يو خدا دے اگر مراسد اس بارے سر خالی جے ڈچ بے اللہ یا قابین الرجل وصاحب فرجن اجر سدی بو من سی خالی جے بادی نشی ہادی مشروطن دا مشروط زمون دے پر مراسدن شیطان بل سخت مراسد مراسد غیر مخلین سی تو تیم المسلین چ تنگئی پو شقت کے چ مسلمان کے پہاڑی مؤذیتن دا تکلیف ور کو ان کی دا ولی صحیح اللتی ہمارا بھی نبی سلام تا نہ دارا بکم سرچ نبی علیہ السلام بکم کرے لے انا ادا انا چی زکچ تکلیف اور کول لے انا زکچ بشری ادا انا سی تکلیف اور کول تکلیف اور کول و خاص ادن پی صلاتی او خاص کر قمان زکی امر غیر مرغوبین دا غیر پسند ادا مر دے بل نبیانو بلکہ من شویر دینا پہارا مرحصتن دا مرحصر و مخلو خاریو بینو ما فالمانا یخرب سکو ثانی من صفر الاولى وسر جمن ثانی تحریز مطلب دغری سکونا خردت کئی او یوزے شی شر المصرا بلغ من جل 245 ام دقا مطلب شر ریاض صالحین کی محمد ابن صالح حسین میں سب کو 1244 کی ذکر کر ام دقا علامہ کشمیری فیض الباری جل 236 کی ذکر کر دے نمبر 4 ام دقا شر سننے بدعو جل 422 کی علامہ عبدالمحسین عباد ذکر کر دے امدق علامہ شامی رد المختار جلو 162 کلی کرے دے واسو القیام شپگم نمبر امدق علامہ سندی توالی ونو نور شر دوری مختار بہوالا سیا جلو سر ایک سوچ کی ذکر کرے دے او امدقا حاشی ترمیزی جل ایک سب ایک سو 59 کی اگر غیر مخلی جن مناسب اگم ذکر کرے دا تنبیہ سنگی سے قیام او رکو کی خلی دوالا گٹائی ملاوالو او په حالت د قیام کې ګټې لري دا خوا ته ملګری دي ګټو سره نه برابر ولو نه سره د برابر ولو او نږدې کول ولا معنا مراد ده دا نه کې دا ابو داود په یو حدیث کې ولې ثم فقد فقديه ولا الفاظ راغلي دي نه ورونو نه دی او بل سره مخ یو پندای وي او دلته ورونو نه راغلا د دینم پندای د پندای سره نږدې کول برابر ولو معنا مراد ده
ملاولو جنگولو والا مانا مراد نرا اگر نہیں دبحقی اور روایت کرا گلی دی چپا سجدہ کی پندی دب پندی سارا جنگوائی پندی پیدا نہیں کرنا اسو آئی ہوتا پندی ٹول بھائی اب یہ زیکوائی زیکوائی کرزے کول را گلی دی مگر دینم مراد پندی نزدے کولو برابر اول مراد دی ٹول روایت خلاصہ دارا چپا قیام اور رکو سجدہ کی خلق پہ پندائی گیٹائی پتنو گید برابر نزدے ساتائی اور دادا رنگ رکھوا تھا گونڈی دے قدم گیٹائی پتن سٹ او گے سر خپل او گا خپل خپا گیٹائی سٹ او پتنان برابر وئی او نزدے کوئے او دارا وئی لوا تو مشہور قائدہ دارا چھ الباب لیل ساتھ یعنی کل چھ بعد دو سیزنوں پر منس کے راشی مغدا مفہوم ادا کی چھ یو سیز دبل سر ملاو شوئے دے اکا مرور تو بیزید انزما تیرے دل رزید سر ملاو شوئے دے سریدا مطلب نہ ہے چکل ذرا زید خوات دیا سن مخفل بدن سر میں لاؤ کو اوبیا تیر سن نہ بہانا کا سب بہ نہیں نہ اگر اپنا مغل کو شکار دی بلکہ ردی مطلب دار ہے ذرا زید کو خوات تیر سن سنگ چدل تے انصاف نہ کر کو نس دیکھت والا مانا مراد دا دادا نے پری ہاری سو گیر سنگ نہ کر والا مانا مراد دا نو ددی کے خلاف غیر مقلم داو دارا چ بدی سی ذکر سو طول الفاظ کی میں لاولو حقیقی مانا مراد دا یعنی گٹری پنڈئی اگیو پتنان پخپل مینس کی حقیقی طور یوزے کولو ملا وال مراد دی علام کی دی غیر مقلدین و پدی پخپل چل تماما نشتا زمان چلن دی چی غیر مقلدین دی لچ کسان پا جماعت کی ود ریگی و پدی طول و حدیث و باندی را ملو کی پس دا سی مذہب اختیار اول پگاری سباغی دی اہلی مذہب کو عمل راشی کم از کم کن زنانو دا پار پدی باب کی حکم مناسب پا زنانو خواب کو منزل کی بحلت دا قیام کی رخ پلو خوب منز کی رپاسلے پاوالی سر جسوم دا ترسیر دیگا تو دا سڑو بارے کی دے پا دے حکم کی سڑے او خج سڑے او خجی برابر ندی بلکہ پرغ دے سڑے پا خپلو خوب منز دا سلو رو گتو نو آخلا تر یو لیش پوری دے طبیعت مطابق پاسلے ساتی لیکن زنانو دا پارا شرے حکم دا دے چھ دیو پا خپے اوزے کئی مگر دا چھ اوزر ہوئی اور غیر مقرر مذہب دائرہ چھ پہلک دا قیام کی سڑی و قضی برابر دی لیکن دیو دانا ذریعہ ضروری شرط باطل و مردود دا انشاءاللہ دی تفصیل و خضو سلوم اس کے پرخ کی راش انشاءاللہ دارے دیجی پوری تفصیل انشاءاللہ پر شوئی